د غږ نه چټک سرعت درلودونکې نوې ډول الوتکه. د بوم سوپرسونیک شرکت وایي د غږ نه لوړ سرعت درلودونکې اورچر الوتکه چې په 2040 کال کې به بازار ته وړاندې شي د پاریس او مونټرال ترمنځ فاصله به وکولی شي چې په 3 ساعتونو او 45 دقیقو کې پای ته ورسوي. د بوم سونیک شرکت دغه نوې ډول الوتکه چې اورچر نومیږي په اړه یې وایي چې دغه ډول الوتکې به په تجارتي برخو کې سربیره د امریکا د فوج لپاره هم استعمالیږي. بوم سونیک شرکت وایي د دوی دغه نوې ډول الوتکه به وکولی شي ډیر اړین او حیاتي ماموریتونه ترسره کړي. د دوی په وینا دا الوتکه د دې وړتیا لري چې افراد او وسایل د غږ څخه په ډیر سرعت انتقال کړي. د اضطراري تخلیه او د طبیعي پیښو په وخت کې به ډیره ګټوره ثابته شي. دغه اورچر الوتکه چې انتظار ورته کیږي د دې توانایي به ولري چې په 3 ساعتونو او 45 دقیقو کې له پاریس څخه تر مونټرال پورې فاصله لنډه کړي. په داسې حال کې چې د اوسنۍ الوتکې کولی شي دا فاصله تقریبا په 7 ساعتونو او 15 دقیقو کې پای ته ورسوي. دغه اورچر الوتکه داسې ډیزاین شوې ده چې د سر برخې ضخامت یې د شاتنۍ برخې په نسبت ډیر دی. د بوم سونیک د طراحانو په وینا دا ډول ډیزاین د هوا اصطکاک تر ټولو کمې کچې ته رسوي او دا د دې سبب کیږي چې سوخت مواد کم مصرف شي. دغه الوتکې 4 انجنونه نصب لري چې له امله یې کولی شي د اورچر الوتکه د سمندر پر سر د الوتنې په وخت کې په ساعت کې 2099 کیلومتره فاصله لنډه کړي او د وچې پر سر په ساعت کې لږ څه کم یعنی 1234 کیلومتره لار ووهي. د جوړونکي شرکت په وینا په هر حالت کې محفوظه الوتکه ده. دغه الوتکه 2.5 متره اوږدوالی لري چې د غږ د له منځه وړلو سیستم پکې نصب شوی او له 15 څخه تر 80 کسانو پورې په یو ځل انتقالولی شي. ډیره مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فعاله کړئ ترڅو زموږ له نوي ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې ښې چارې او ښه ژوند.